د علماء او مخاور او سپینګیرو په ګډون د کندو سلګونو اوسیدونکو په هغه پروګرام کې چې ولس ته د حکومت د حساب ورکولو په مخه جوړ شوی و برخه اخیستې ده. حکومتي چارواکي هر یو په خپل وار د خپلو فعالیتونو راپور ورکوي او خلک هم ورسره خپلې پوښتنې شریکوي. د چارواکو په وینا په تیر کال کې ښې حکومتولۍ ته د پاملرنې تر څنګ په دې ولایت کې لسګونه وړې او لویې پرمختیایي پروژې هم پلي کړې دي. ولس سره مجلس او داسې ناسته دا په دغه خاطر ده چې د دوی په زړه کې کوم درد دی، کوم مشکلات دي، د چا کوم مشورې دا موږ سره ازادانه شریکوي. دغه ډېر داسې کارونه به وي چې هغې ته به زموږ فکر نه وي، د ولس به فکر وي، د علماو به فکر وي، هغه موږ سره شریک کوي. دا مجلس هم په دغه خاطر دایر کړی ده. امروز یې امنیت همه ما شما غنیمت بدانیم و در پلوی امارت اسلامی قرار بگیریم و از این امنیت به دست آمده و این آزادی و این حریت و این استقلال همه ما شما حمایت و پشتیبانی بکنیم و ایره شما به یقین بدانید تا به وقتی که ملت پشت سر دولت خود، پشت سر حکومت خود ایستاد نبوده باشد، حکومت هم به تنهایی خود چیزی کردن نمیتواند. دو کندوز خاریان هم دی کندوز دی سیمایز حکومت دی دغه کار هرکلای کوي. دوی وای خلکو ته حساب ورکول به د اسلامی امارت په کارونو کې شفافیت راولي او په ورته وخت کې به د نظام له پلانونو سره د خلکو د ملاتړ کچه هم لوړه شي. زما استاد یو افغانی ژوند په شل روپیو باندې هغه د منځه ته نن الحمدلله دا زه تاسو ته خبر درکوم او زیری درکوم چې د افغانستان په ټوله خاوره کې څوک په یو سابیر نشه وهلی. امروز یک برنامه بسیار خوب بود و ما از اداره محلی کندوز سپاسگزاری میکنیم که کارهایی که انجام داده بود او را به تصویر کشاندن و بر ملت اطمینان دادن که ما اینی کارها را انجام دادیم. دا په داسې حال کې ده چې اسلامی امارت یو اسلامی نظام په توګه د هیواد د پرمختګ او خلکو ته د هوسا ژوند رامنځته کولو لپاره خپلې هڅې جاری ساتلې دي.